دغه ملګرو د اجکم ډان دي او واو رشوي دي ملګرو کان دي لکه په پلاته نشه ماته ولورګه دي کې پلاته ماته دغه شوونه ماتي دغه ته ملګرو اوسه خو مو که توخ خاص نو دی خو طرف ته زو بهاره وي لکه هکا تو کون ته سپورټ کرتا شابه شریف عمران خان یک یې بوله ابسولوټلی ناٹ دا نیلا وټی دی دا واورې خلک به خوېږي ته ګوره دی ته ګوره یو ګوره ګاډه سٹارټ شو لږ ګټه لږ ګټه لږ السلام علیکم ملګرو امید لرم ټول بخیر د ژوند په مزو کې به ملګرو دا چې کومه د کشمیر نیلابټ ویډیو دا ماشاءالله ډیر دا ته ورم شو ډیر زبردست خسته زیاده نو ضروری وګورئ او ګوډم خوښ شي نو ضروری لایک چینل سبسکرایب کړئ د ویډیو طرف ته ځو اوپر وہ تو جاتے ہیں ادھر ہم یوٹیوب کے لیے ویڈیو بناتے ہیں یوٹیوب پہ ڈال یہ کہہ لے گا ارے کہ مو مار ارے کہ دیکھو بریک مخ لکھا اوپر وہ ہوئی برک لیکن وہ تو ختم ہو گیا جو بشا صاحب یہ دوست ہیں آو دوست ادھر ہم کام کرتے ہیں کیا ادھر وہ جو میرا بھائی ادھر کام کرتا ہے کیا کرتا ہے ان کی گھر میں آو نیچے باکسر میں نا ہاں سنی تے پڑھ ہاں وہ وہ مشہور ہاں وہ تو پارٹی دے پارٹی پیپل پارٹی والا ہے ہاں اس کو ٹکٹ ملا تھا یہ بہت اچھے ماشاء اللہ بس ادھر گھومتے ادھر جاتے ہو ہماری کا نظر کے ہاں آگے آ کے اوپر جاؤ گے اوپر زبردست جگہ بڑا سین اچھا اچھا جاتے جاتے ہاں درزم درزم یار یہ کتنا خطرناک جگہ ہے باہر تو ہم نے ویڈیو گا نہیں کے میں ادھر جاؤں سے ایسے میں ادھر ہوں سلپ کروں یہ ادھر دوسری ادھر دیکھو تم کرو یہ تمہارا ہوتا ہے کیا چیز سلپ ہوتا ہے یہ ہاں یہ سب کا ہوتا ہے صرف میرا ہے بھائی ادھر آؤ یار ہم ویڈیو بنا رہے یار آپ ہمارے ساتھ آؤ ادھر علاقے کے ہو یار ادھر آؤ یار آپ ہمارے علاقے کے ہو آپ اس کے ساتھ گپ شپ لگاؤ دادی زے دے ہمارے علاقے کا نہیں سوری یہ اس علاقے کا ہمارا علاقہ دے دو حرامیاں دی دال کان پک گورے دیو تا گورے دیو تا گورے کہ گورا گاڈ سٹارٹ شو لاڑ ہے لگا ہے لوی گیا کرشی گورا گاڈ سٹارٹ شو ذرا ہوتے ہے ہر کا تیرا نام بس کہ ہمیں پتہ ہوتا ہم کچھ اور لے اتے ارے 150 والی نہیں یہ جانے ہوتے ہیں یہ ٹھیک ہے جنگریزا بازار آزاد او سا غلط جنر رکھا تے نہ شو زا گٹشا گٹشا جنگری دا گٹشا کی یوٹیوب نہ ویڈیو نہ شوڑ گٹشا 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 واو رس شو گٹشا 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 گڑی کون ہے یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں جاوا گٹشا گٹشا صحیح سے گٹشا صحیح صحیح گٹشا کی نیو مشتی او مشتی گٹشا گٹشا لے گٹشا لے گٹشا لے گٹشا لے ملګرو دا چې کوم دی نیلا پټ یو ماشین لري زه ته وره شو دا او اته خو چې کوم دی مونږ چې کوم دی زه ته الته خو صرف سار کې شو چې چراله ما ویلا کړه خلاص کړی بیا نو بهر ویلا کرا شې سم نک ټایم دې چې دا شو نیلا پټ ته ډیر وره دې شه خبر مرګ دومره وره دا او تاسو ته زو خندو غواړم واړه چې کوم دی هم زار شو کوم دی الله پاک سلیپینګ کې ډیر خوان کې زپک خپل ما بوټان چې کوم ملګرو تاسو وګورئ مې عمران خان آپ کو کیا کون سا سپورٹ کرتا ہے شہباز شریف ہے دیکھو دیکھ کو آپ کون کرتے ہیں عمران خان ڈائلاگ بولو عمران خان کا ڈائلاگ بولو چلو
يعني يوتوك زو بورد علاقه ايك يي بوله ابسولوتلي نات كوي بي بوله كوي عمران خان کے پاس بول رہا ہوں عمران خان بات بات بتائیے اپ عمران خان کا جو ڈائیلاگ بولے گے وہ یہ ویڈیو دیکھ کے YouTube لڑے رجت یہ حوالے کی سمجھ یخنی دا والا لکان نہیں پورے عمران خان سپورٹ دے تو غول خسان عمران خان سپورٹ دے یو قسم نشتے یو ڈرائیور تم رالو اغم عمران خان چکم دے وے سپورٹ زیم عمران خان سپورٹ دے تو ماشاءاللہ دے خاص تے دے او بارن سے مڈی رواور شو تے دے رجت اور خول دے مل کرو بس ہا محل تے ویزٹ تے کشمیر دے تصویر باجی ولكن يقولون ان يكون هناك من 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 او اخر مخک چې کوم دی وځو مخک علاقې ته خبر خپل زبردست دی ډیر زیاته واره شوې ده او دی هم ډیر زیاته واره ده درځم درځم مړه فیک یار نو ډیر زیاته واره شوې ده او خلک به خوې کې ملګرو مونږ ته سپه تاسو خړې دسی بوټان مچ ولې چې بالکل خوې کې ګرمۍ ته تاویل نه راوي کوټو حال ته ملګرو دې تیز غرمه دي چې خلک سمه ګرمۍ کې عدالت دومره یخنی ده نو بهاري ور وځي دغه نه لوم کوټو هو چې کنه کوټ راو ٹھیک ہے ٹھیک ہے اب ادھر گھوم ہم آئیں گے ٹھیک ہے پھر بات کر لیں گے ہم شوماش کم دے منگا خلری گرزو ادی زی دی منگو تے تاس پات چھا بہاریو مکہ و یار گرا فقلار دے گرا ہر سفرن وارتے مکہ ویلا کا مکہ وا خرابے میں جانے ہال دے گپ لے گرا تا ویڈو دوش نئے ماڑے خون کرا تا نو مال گرو صرف چھک گئی ماشاء اللہ ہستے زی دی نو مکہ وچ کم دے من سوسی ویڈیو بکو دا خیر اثر دا لار موالا دون زیات لار دا او خلک پکې خوې گیو نه زمونږ د بوتانی مګ د خوې کې د ښایي ځاته مثلا بهاریا بهاریا ته سرپرې دا ته وګوره کنه دې ځای باندې کیو اسنګو بهاریا ته ته پکې خپل پروموشن کې نو وګوره ملګرو دل ته ډېر ساته وره دې هر ځای ته سپیس پر پر ډېر خسته زی دې او مونږ لري کوم د سارا ماته کړه دومره چې کوم دې لاندې دا غره اگر ته سکول لګو سی او ملګر او تم رته سره کنه دا سم دي شور کې بخاری عمرې هر اتم په بخار ماشاءالله ملګرو ډیر زات خسته زی دې وور ماشاءالله ډیر زیات نه ته څنګه دا سار کې پر شو دې ویل مونږ نه اړوي نو کسړې ماته کال کې نشه خاطر دا کور دی هغه ګل ته ګوره سکول اور پسې دا دیو بل لار دی طرف لار یو خیر خوازو ته چې ملګرو دلته لیکلی ټیورست کو ټیورزم ټیورست لوج دی کو څه لیکلی ملګرو نیلا بټ دا نیلا بټ ته ماشاءالله ډیر زیات دغه شاته کوم دی خلک ډیر چکر لم راغلی دي زنانه دی تر شپ خو دی او دا راز غته شي ملګرو نیلا بټ بهاري راځي جوز بره لاړ شو تاسو جمعه ته کسي اچھا وی ګور راځي ملګرو ګور به پړو ما چې کوم دا غټي مټي پرتی دي دا د ووري خلک به خوېږي ها پړو نه راته وي ګنداوس ګور دي خیال کو بهر راځي روان دی دا خیر بدا وینو کته زما زنه خل کته بشات لاندې غرونه وینو غوسن شته یا دین خو هغه په لازینو دا تاسو کته شمل ګرو لاندې دومره لر لر سره نه الله قدرت نه شي لاندې نه ګره خو نه سبا پراته غرونه سبا پراته
دا تاسو کته شمال ګرو دا لاست زیاده او واخ چې کم دی اړ واره شوی نه دی غرو صفه پراته دي لکه چې تخبیه غرو نه دي بات صحیح ا دیو چې کم دی ملګرو واره تاسو مو خو ډیر خسته زبرځه نو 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 دار نه مرګا زار منډا منډا خو منډا ملګر تاسو کته بخار کوشو واغه تر تزال ترګه ووري دا تخایو ا دغه چې کم دی سر خورلې دغه راغلی دا زنانه چکر لنه خو اتلین شو تو کوشو چې زما سکوما ملګر تاسو بخار بدی کوشو سر خورې دون نه زوسل شم کوزی دي ملګر ځکه کوم ډان دی او واو راشي وي ملګر بهر ور پیو ځم کا ما ماته خرابې چې ډوب دی ګوره ها ما وې چې دا ګټي پکې ښکاری قسم دې ما کښې نه اپل چاله پاس ورته ولې دي راګه دا نه راوځي غټه کتی جدا یہ خیال ہے پہلے بندے پاس منڈا ہو جھک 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 آ وا او دے کتا پرو دی ما وا ورا دا والله کس میں تیرو کاگی کہاں ہے دے کم پلا تن شما تو دے ورگ دی کہ پلا تما تو صبر کا گورا ہوتا جنگریزا اور کور کش نہ شما صبر کا دے کم کھوزا واشی او پدے شما چھ دے شما نہ ماتی سبسکرائب کرے ہمارے اسی جاترا کے وسلام